بسم الله الرحمن الرحیم ډاکټر سیپانو په دې هله چې شوبه یاس نن موږ تاسو خیره د مری ناروغیانې شروع کوو سي کوشش به وکړو چې د مری ناروغیانې ژر تر ژره ختمې کړو خو نن به موږ تاسو د خیره د مری کومې ناروغیانې وایو مسکولر ډیسفنکشن ګورئ مسکولر ډیسفنکشنز دا یو ګروپ دی ناروغیو ده چې زه به یې کوشش کوم چې صرف افاتالوجیک اسپیکټ یې تاسو ته وایم او داخله به یې پرېږدو خو په پای کې بیا د خیره د دې کوم شیان چې میډیسن یې مهم دي یا مثلا تداوي ممکنه وي هغه بیا زه تاسو ته چې ویډیو اپس درته وایم صحیح ده انشاءالله اوس به همداسې یواري افاتالوجیکل اسپیکټ به یې وایو صحیح نو مسکولر ډیسفنکشن ډاکټر صاحبانو خپله ما تاسو ته ویلي وو چې د مړۍ جوړښت اساسا څلور طبقې درلودې چې د باندې لخوا اډونټلیچا او مسکولاریس او بیا بالاخره سب میکوسا او میکوسا نو په دا هره برخه کې موږ ته ځینې جوړښتونه پرون وویل نن به زه تاسو ته د مړۍ هغه ناروغیانې در وپېژنم په کوم کې چې په اصل کې ستونزه په کوم ځای کې وي ډاکټر صاحبانو د عضلاتو وظایف صحیح یعنې کوم عضلاتو د هغو شوی عضلاتو چې د مړۍ په جدار کې دي هغه صحیح دنده نهشي ترسره کولی نو په نتیجه کې څه پېښېږي کوم اراض ولایم لري ناروغ او څه ورسره کول پکار دي صحیح او میکانیزم یې څنګه وي دغه کې مسکولر ډیسفنکشن چې وي ډاکټر صاحبانو د مری هغه یوزبلی ډیری نشي لري خو تر ټولو غټه نشي چې وی ډاکټر صاحبانو ډیسفاجیا ډیس په تکلیف سره پېچیا او تیرول یعنی کله چې یو شی په تکلیف سره تیریږي په سخت سره تیریږي یا نه تیریږي د پښته موږ څه وایو ډیسفاجیا او کله چې درد ور سره لري غوته به شي وای او ډاینو پېچیا سي نو یوزبلی ماسکولر ډیسفنکشن چې رامسه کوي ډاکټر صاحبانو ډیسفاجیا دلته مختلف گروپ دی ناروغیانو دی ډاکټر صاحبانو لکه اکلاسیا لکه هایاتل هرنیا یا هایاتس هرنیا اسافیجل دیورتیکولا اینڈ ویپس ان رنگز سی مثلا لکه په دغه ځای کې تاسو معلومی چې مری دغه پراگزیمال برخه ډایلیټ سوی ده خو په دغه ځای کې د مری تنګ ده نو غذایی مواد اکثره په مری کې پاتې کیږي او معدې ته نسی رسیدای په اسانه سره صحیح ځکه چې د مری کښتنی سپنکټر ریلکس کیږي نه هغه دغسې کانټراکټډ پاتې وي دا چې ولې وروسته ورباندې خبرې کوو دې ته چې شی وایي ډي پیشته ډاکټر صاحبانو اکلاژیا یا اکلاسیا بل هایاتل هرنیا ده ډاکټر صاحبانو هایاتل هرنیا بیا دې ته وایي چې د معدې یوه برخه پورته تر هایاتس پورامین د باندې خواته ووځي کومې خواته د باندې خواته توراسیک کې ویټي خواته تا د انټرنل هرنیاګانو یا د داخلي چورګانو دې ته د معدې چورم وایي تر ټولو مهم ډول ده چې دا بیا خپل ورسه درې ډوله لري ډاکټر صاحبانو لکه سلایډنګ رولینګ او مکس وای وای صحیح ده ډاکټر صاحبانو بل ډاکټر صاحبانو د ورټیکولا ده لکه دغه ځای کې تاسو معلومی شي د باندې خواته مری لکه هغه انوریزمز په رګونو کې چې موږ تاسو ویلو دا بالکل د انوریزم پر کم پیښه ده خو د مری په جدار کې په کومه نقطه کې چې مری ځای پکیږي د باندې خواته د کڅوړې په ډول سره وځي صحیح او دای پورته خواته د چې دته زنکیر د ورټیکولا هم وایي او یو چې د ای پی پرینیک پرینیک کلمه پر وخت کې دی پرام دی پاره کول کیږي دی پرام ته چې نږدې وي نه لکه دغه د ورټیکولا او بل میل ریویس ټیرز دی د غزمش تاسو نن درس نه ده د سب راتلن کې درس زمش تاسو د خیر قرباني خبري وکاو او وایي به سي نو لمړی ډاکټر صاحبانو اکلاسیا یا کارډیو سپزم ګوري به ورډ د کارډیو کلمه سړی واوري سړی فکر کوي چې دا د زړه سپزم ده خو دا په اصل کې د کارډیک سپنکټر د پاره کارول کیږي کارډیو سپزم مطلب دا نه ده چې د زړه سپزم کارډیو سپزم دا معنی چې د مری هغه سپنکټر چې لاوري سپیج سپنکټر هم ورته وایي کارډیک سپنکټر سپزم کړي مطلب کانټراکټډ وی ریلکس کیږي نه صحیح په اصل کې مشته چې کله غذایی مواد خورو د غذایی موادو دا څنګه چې غذایی مواد مری ته ورسیږي نه شتون د غذایی موادو په مری کې د څه سبب کیږي ډاکټر صاحبانو د پاراسټالسیس در پیدا کېدو موجي حرکات کرار کرار شکل کیږي او داسي تر څو غذایی مواد تر کوم ځای ورسیږي تر مری له مری څخه تر میدی پورې ډیر په اسانۍ سره ورسیږي او په دغه کې غټ لاس ته چې ودي سموت مسل ډاکټر صاحبانو بل د مری دي بل خپل اوټونامیک نرف سیستم افرین چې دغه پلکس لکه اوربیکس پراکسس صحیح سو ډاکټر صاحبانو او بل چې وو میزنر فلکسس صحیح چې یو یې په مشتسپیژو مسکولاریس طبقه کې وو او بل چې وو
سب میکوسا کې دغه دواړه طبقه چې عموما ډاکټر صاحبانو سیدند تر سره کوي تبن بازلات خپل تقلصات سره کوي ګوري زموږ تاسو دا ان ولندري اورګنز چې دي لکه مثلا زړه ته همدار تقلصات تر سره کوي همدارنګ نور غیر ارادي تقلصات په کوم ځای کې تر سره کوي په هضمي سیستم کې همداسې تکیا هغه پراسټال سیستم سره کوي او دغه د چش په موجودیت کې یعنی مطلب دا نه ده چې د هر پراسټالسیس د پاره امپلس له برین څخه نه راځي ډاکټر صاحبانو دغه په هغه ساحه کې انیشیټ کیږي په هغه ساحه کې شروع کیږي له زړه ته بهر امپلس ته پیغامونه له زړه څخه له برین څخه نه راځي په دې کې شک نشته چې برین هغه تیزوایو سوکه کوي سی په سیمپاتټیک او پاراسیمپاتټیک اوټ فلو باندې نه خو دا اصل کې خپل او ری جوړیږي لکه پیس میکر په زړه کې چې په مری کې هم همدغه پیس میکر دا په کوم ځای کې دا په هغه نرو فلکسس کې جوړیږي ډاکټر صاحبانو چې د مری په مختلفو طبقاتو کې وي نو عموما د عقلي زیات پاتولوژي په خاطر یو دا ګوري څه شی دا یو کوشنۍ پاتولوژي ده چې یعنی هغه بیسیک میکانیزم چې هغه داسې ده چې دغه نرو فلکسس کار نه کوي لمنځه تللی وي کوم نرو فلکس ډاکټر صاحبانو چې سب میکوسا په خاصه توګه سره مسکولاریس طبقه کې شي نو په نتیجه کې موږ پوهیږو چې کله نرف فلکسس پکې شنه پراسټالسیس را روان ده خو یو ځای ته چې راورسي چیرته چې مثلا نرف فلکسس نسته صحیح مثلا تاسو خپل فکر وکړئ چې دغه مریده د تلپورټر روان د غذای مواد پایته دا میده ده دلته مثلا دغه میده کانټراکټډ ده او دغه نور غذای مواد راځي دلته پاته کیږي راځي دلته پاته کیږي راځي دلته پاته کیږي په نتیجه کې به دا مریض سره کم شي ډاکټر صاحبانو ډیره بډې الیټس سیسو پورته خواته دا خو ولی پراسټالسیس نسته ځکه چې دلته په طبقه دي دغه کې چې دا د مسکولاریس انټرنل سرکولر اوټل لانګیټیوډنل د دې په منځ کې د غنر فلکسس وجود نه لري ولی لمنځه تللی دي په څه خاطر لمنځه تللی دوه وجه لري اکلیزیا ډاکټر صاحبانو دوه اسباب لري چې یو کانجینیټل دی بل اکوایرډ کانجینیټل په نادره ډول سره ځینې ماشومان داسې پیدا کیږي چې د مری په یو برخه کې فلکسس وجود نه لري نو په نتیجه کې په هغه ساحه کې پراسټالسیس نه وي هغه ساحه کانټراکټډ یا سپزم وي په هغه ساحه کې غذایي مواد لږه ساحه څخه نه ستیرې دی په اسانه سره په تکلیف سره لر لر ورڅخه تیریږي دی پیشته چې وایي ډاکټر صاحبانو اکلیاسیا یا اکلاژا بعضې خلکو ته وایي هو بل اکوایرډ ده اکوایرډ هر هغه شی چې د مری د عصبي تارونو د سبب دی د لمنځه تللو دي کوم عصبي تارونو ډاکټر صاحبانو د کارډیاک برخې د عصبي تارونو د تخریب کېدو سبب کیږي د دغه عصبي پلکسس یغوی ته موږ څه شی وایو ډاکټر صاحبانو یغوی ته موږ تاسې سیکنډري یا هم اکوایرډ اکلازیا وایو تر ټولو ښه مثال یو پاراسایټک انفیکشن ده چې یغوی ته موږ تاسې ټریفانسوما کروزی وایو دا د چاکاس په نامه باندې فکر کوم افریقایي او رقم عالم یو رقم کوي یو نفر یو عالم یو غوړم لمړی پیژندل سي پیژندل یو غوته په دې خاطر دي توازي خلک چاکاز ډیزیزم وای چاکاز ډیزیز چې خپل یو پاراسایټک انفیکشن د دې چپانسوما کروزی په وایسترام څخه کیږي دا تر ټولو غټ اکوایرډ سبب دی ډاکټر صاحبانو دې مری خوشبختانه چې په افغانستان کې ډیر وخت دی دوی کم دي دیو انفیکشن سيسو بل په افریقایي هوادونو کې ډیر زیات وي یعنی په غوسه کې اپیډمیک ده دا بل انډیمیک وی پډیر وختونو کې بل بعضی وخت د مری په شتنی قسمت کې ډاکټر صاحبانو د سرطانی حجرات او انفلټریشن وی دا معنی چې سرطانی حجرات راځي په دې ساحه کې بل اخر د اعصابي تارونو د تخریب کېدو سبب کیږي حتی کې تخریب هم نه کی خپل د ماسکولر لایر پنډی چی پنس کول چې ریلاکس صحیح سو بل مثلا بعضی وخت لیمفوما غانی بعضی وخت په دغه ساحه کې نفوس کوي زین وایروسی انتانات چې د فلکسس د تخریب سبب کیږي او بل نیرو ډیجنریټیو ناروغیان دي چې په یو کې د بدن د نورو عصبي تارونو ترڅنګ د مشتاز د مری عصبي تارونو هم ډیجنریشن کوي پراسټالسیس پکې نه وي او اسافیګس سره کومه علمي ډاکټر صاحبانو کانټراکټډ دا یو انډوسکوپیک پکچر ده په انډوسکوپی کې ډاکټر صاحبانو دغه سټینګ کانټراکټډ وي دا ساحه هغه هغه ډاکټر معلوموي چې هغه ډیره تجربه ولري کنه په اکلازیا په انډوسکوپی سره اسانه نه معلومیږي ځکه چې تو ورسه سکوپر نږدې کې هغه خپل ریلکس ځکه په شار باندې راځي خلاص او دغه سی خلاص په صفات دا سینه د سمازه ټچ کې ته پرشر یو کوم اندازه پرشر مش په واره ده وسی خو تکړه تجربه نه کړه ډاکټر سره کوم هغه قرار قرار روان وي چې ګوري مری دون ډی الیټ وي یو نقطه ګوري دا سینه مری دغه سی وی دی باندې لخوا چې مجر روان وي دغه سی ګوري دغه سی قط لومین وی د لومین دغه مرکزی برخه کې په دغه ځکه راتنګ سوی وي
سړی مرت او چې ورنږدې شي خلاصېږي ګوري دا دا یوازې تجربه ډېره غواړي صحیح سو اکلاسیا تجربه ډېره زیاته غواړي ښه اکلاسیا ناروغي ډاکټر صاحبانو ډېره ښه تداوي هم لري دوم میډیسن ښه نتیجه ورکوي او هم تیراپیټیک انډوسکوپیک پروسیجر دی په انډوسکوپي سره دا موږ عموما دوه رقمه تداوي کوو ډاکټر صاحبانو ارته درې رقمه یو رقم داسې وي چې موږ بچولیم ټوکسینونه دي یو سکوپ دلته راورسوو سکوپ دا سکوپ د پرس کوي دلته چې م راورسول صحیح سو بیا په سکوپ کې دلته داسې یو بایاپسي چینل ده لکه دغه ورې قرار یو بل دغه راسي انجکټر هغه انجکټر دونه غټ سورنج ده دلته راداخلي کړو هغه بیا شاوخوا دلته مثلا دلته او دلته او دلته ګر چاپیره په هغه ساحه کې چې سپزم یې کړی ده چې زر کړو ډاکټر صاحبانو بچولیم ټوکسینونه بچولیم ټوکسینونه چې عموما تاسې فکر کړی هغه دا ساحه سره کم کوي ریلیکس کوي بیا تقریبا تر یو کاله پورې تر شپږو میاشتو پورې ناروغ له ارازو څخه خلاص وي سیمپټم پرې وي ډسپاجیا نه لري دا کسان صحیح سو بله لارې ده ډاکټر صاحبانو نیموټیک بالون ډیلیټیشن هغه بیا داسې وي ډاکټر صاحبانو دغه ساحې ته راځو دلته یو نری بالون دغه داخلوو او بیا بالاخره هلته په دې طریقه سره هوا ورکوو یغو ته هغه چې هوا ورکو وپړسیږي خپله پروسیجر لري دوه درې وارې دا پې نمون تکراروو او په نتیجه کې هغه ساحه دغسې پراخه پاتې کیږي دا ډېره ښه نتیجه نه ورکوي او بل چې دغه چې ده ډاکټر صاحبانو انډوسکوپیک مایوټومي هغه ډېر سخت پروسیجر ده په یغو په واسطه باندې موږ خپل کوچني کوچني نیډلونه دي په یغو باندې دا د انټرنل مسکولر لایر ریسیکټ کوو پرې کوي سخت پروسیجر دی هغه صحیح سو دغه انډوسکوپیک تداوي ودی دی او نور موږ میډیسن تداوي هم ورته ورکو لرو ډاکټر صاحبانو عموما کلشم چینل بلاکرز او نایټریټس ډیر ښه نتیجه ورکوي چې دواړه موږ ته پوهیږو د زړه د هایپرټینشن لپاره او د انجینا ډرګس دي صحیح سو کلشم چینل بلاکر مثلا نیفوډوپین او یا هم کالانسار او داسې نور شیان چې دي مثلا مختلف په دغه نومونو باندې صحیح سو کلشم چې خصوصا نیډیفین ډیر ښه دغه سوي دي امتحان سوي دي او ډېر ښه نتیجه ورکوي او همدارنګه لکه مثلا ایزوسربیت ډای نایټریټ او ټرای نایټریټ دغه ورکولی سو په نایټریټس کې او دا دواړه تر سب لینګول دواړه سب لینګول کارول کیږي او که وخوړل سي هم کومه ستونزه نه لري او په دواړو صورتونو کې بیا ډاکټر صاحبانو نتیجه یې ښه وي دي دغو صحیح دغه دواګانې دي او چې تقریبا اندازې پورې له موږ سره مرسته کوي د ناروغ د ارازو په کنټرول کې خو تر ټولو ښه لاره دا ده چې جرایي ورته وسي او د جرایي په واسطه باندې دغه مرۍ دغه برخه بالکل قطع شي چیرته چې نرف ډیجنریشن سته صحیح سو یعنی اسافیجیکټومي پارشل اسافیجیکټومي یا مایوټومي ورته وسي په دغه وختونو کې چې موږ تاسو وګورو ډاکټر صاحبانو دغه سکلیټل مس او بخششتي سرکولر مس لري بيخي ډیر زیات تغم کړي هایپرټروپي پرخواله د پند باندې دا طبقه بيخي ډیر پند وي ځین نور پروسیجرونه هم لري ډاکټر صاحبانو چې لکه هیلر مایوټومي هغه جرایي نو بیا ډیر پروسیجرونه دي ضرور نه ده چې مشتاسب ور باندې خبرې وکړو دغه اکسرې د ډاکټر صاحبانو کچیرته تاسو سره انډوسکوپي نه یا او تاسو کولای شئ په اکسرې سره هم شو معلوم کړئ دا چې چې بیریم ورته ور کوي د کسانو ته دغه وس ډبل کنټراست ته ګوري هغه ورته ور کوي او اکسرې وکي په اکسرې سره به وګوري چې میډیا کښته خوا چې د ډاکټر صاحبانو څنګه دا او پورته خوا یې ډایلټ ده ټول دا خلک اراز ولایم لري اراز ولایم چې وي د سپاجیا او بل وای هر شي خورمه د سینې شاته دغه سوی وي او دروند وي دا سه هاته ورسه سالنډي ورسره لري او ژوندې ژوندې خوړی بیر تخلې تر ازي دي کسانو ژر مړیږي سره لدی چې خوراک کوم او زړه می غواړي چې ډیر څه وخورم خو مور سم نور خوړلای نه سم نور می تیریږي نه سکه ته مړی ته د پښوریانو خبر د میډیا ته په مزه مزه روان وي لر لر خوړو او نور اکثر پر چش کې پاتې کیږي مړی کې د دې لپاره ډیټ کوم خاص ډیټ نسته خو په یو دغه کې کاربونیټ ډیټ وای شته مام سوي دی یاو یا هم اوبلن خوړ کده کسان وخوري نو شته وچ ډوډۍ وچ وچ خوړو وچ وچ شان و نه خوري دا کسان په ډیټ کې هم دغه اور سره مرسته کوي نو ری خو نو ډیری خبرې څه زبیا تاسو ماسي لند لند وایم صحیح ده دل درس دی باندې خبرې بل حیات الهرنیا دا ډاکټر صاحبانو حیات الهرنیا ما ته استمخ کوم ویل چې تقریبا ډاکټر صاحبانو پر ټي
ټیټین لیول باندې په ډیاپرام کې یو سوری ده چې دې سره ته موږ څه وایو؟ هایاټل پورامین. آفرین. او هایاټل پورامین څخه څه وتلی ده؟ اسافیګس وتلی ده. په کوم لیول ده ډاکټر صاحبانو؟ ټیټین باندې. صحیح. او دا بعضې وخت داسې وي ډاکټر صاحبانو چې مری لدغه آیاټل پورامین د کمزورتیا او یا د پراخېدو له وجې په نارمله توګه سره ډاکټر صاحبانو دا مری بالکل په د آیاټل پورامین پسې یو قسم فایبروس نسج په واسطه باندې ټینګ مرشتی وي. صحیح. اجازه نه ورکوي چې مثلا کښته پورته پکې ولاړ شي یو شی لکه په ازاده توګه سره ټچ وي پسې. بعضې وخت دغه خپله دغه رنګ یا هم د هایاټل پورامین شاوخوا مسل دا کمزوري سي نو بیا بالاخره په نتیجه کې دا مری په کې متحرکه سي. چې متحرکه سوه نو په نتیجه کې کیدای شي چې دا معده ټوله دغسې وروځي دغې خواته. ټوله مطلب داسې ټول جدا داسې پورته وروخیږي. صحیح سو چې دې ته موږ څه وایو ډاکټر صاحبانو؟ سلایډنګ هایاټل هانه ټوله معده سلایډ کوي داسې. او بل رولینګ دا چې بیا ډاکټر صاحبانو چې یو بغل ته مثلا دا خواهي داسې یو بغل ته داسې راووځي پکې. صحیح سو. رولینګ بعضې وخت بیا مکس یعنی هم سلایډنګ وي او هم رولینګ وي دواړو حالتونو کې وي. خو په هر صورت ډاکټر صاحبانو دا په هغو صورت کې کیږي چې د هایاټل پورامین سره کم سي کمزوری سي یا د شاوخوا مسل زی کمزوری سي. دغه ته چوره وایي د معدې داخلي چوره ورته وایي یا هم د انټرنل د انټرنل هرنیاګانو له جملې څخه تر ټولو عام ډول دی ډاکټر صاحبانو. صحیح. د انټرنل هرنیاګانو تقریبا 90% په همدغه ډول سره وي ډاکټر صاحبانو چې ماته تشریح کړل. خو په هر صورت همدغه درې ډولونه وو انشاءالله تعالی وروسته به راهم سي د مارپالوژي له نظره. د خاصو کې سر دا په هغو کسانو کې چې ډاکټر صاحبانو عمرونه وایي نسبتا پاخه وي ډېر پیدا کېږي او هغه کسان چې چاغ وي یغه کسانو کې پیدا کیږي یوه کسان چې دایمي قبضیت لري هغه کې هغه شزي چې امیدواره کیږي یغه کې چانس ډیر زیات وي دغه. صحیح. د هایاټل هرنیا دا هایاټل هرنیا اکثره وخت اسیمپټومټیک وي داسې خاص اراز نه کوي د خپلې درجې لري ډاکټر صاحبانو چې 100 سانتي متر ده تر 2 سانتي متر چې معمولا کوچنۍ وي د ما تجربې له وجې کوم دغه نه لري اراز نه لري خو له یغه نه که زیاتیږي بیا خپل اراز ور کوي اراز ستاسو وروسته وایم. خو په خاصو کې سره په زړو ښځو کې وای ډیره واقع کیږي دا کسان چې وي ډاکټر صاحبانو اوس وایي عموما دی وای زړه مې رایشي ډاکټر صاحبانو او د سټرنم شاته عموما د برننګ سنسیشن یعنې د سټرنم د اډوکې شاته د چیش سنسیشن کوي دی سون د ریګرجیټیشن لري او اکثره وخت وای ډاکټر صاحب تر ویو ترخیو به مې خولې ته راځي دا کسان وای. صحیح. او په خاصو کې سره وای کله چې پریوزم لی ډاون سم یا هم کله چې ولې وشي سره زور وام په ډک نس باندې وای په وخت کې مې خولې ته ډیر ترخیو برازي نو ډاکټر صاحبانو د هایاټل هرنیا عمده اراز دادی او د دې وجه تر ډیر اندازې پورې هغه وجه ده چې مسکولر ویکنس وي ډاکټر صاحبانو په خاص او کسر د ډیاپرام د هایاټل پورامین ته نږدې برخو مسلز یا هم بعضی وخت داسې وي ډاکټر صاحبانو د مری لنډېدل هم یو سبب کېدای شي. مری ولې باید لنډه سي؟ مری د مختلفو وجو څخه ممکن ځینې برخې تخریب سي او هغه برخه فایبروس باندې جوړ سي. فایبروس یو کې معلومه خبر ده کنټراکشن کوي را کوشنی کیږي او په نتیجه کې معده پورته خواته کشوي لزان سره معده پورته خواته کشوي یا مثلا یو څوک چې ډیر چاغ وي د نس وازګې ډیر وي نو معلومه خبره ده معده د غزې ته تخته ده نه ورپور ورپسورته تخته کیږي او تبان دي نس هغه خلک چې خېټه ور خلک دي نس ډیر نسونه غټ وي دي نس وازګي ډیر وي مری باندې معده باندې فشار اولی او بل اخره دی پرچی شخص ته کیږي اکثره وخت اکثره سبانه په هایاټل هرنیا هغه خلک چې پلنډیان دي جوالیان دي او هغه خلک چې وزنونه ډیر پورته کوي هغه خلک چې وزنونه ډیر پورته کوي هغه هم اکثره وخت پرچی باندې اخته کیږي ډاکټر صاحبانو په هایاټل هرنیا او هغه خلک چې دایمي قبضیت لري او هغه مین دي چې امیدوار وي یعنی هر هغه شی چې د نس پر شر زاپ کوي ابډامینل پریشر چیز اپ کوي هغه ټول د چیش سبب کېدای شي ډاکټر صاحبانو د هایاټل هرنیا او باور وکړي چې ما کوم پلنډیان یا هم جوالیان کتلې دي د انډوسکوپي کې په وخت کې د هایاټل هرنیا لري اکثره هایاټل هرنیا لري. سي اساسي پاتالوجي ماته استویل چې هغه دا چې د ډیاپرام د دغه برخې مسل فایبرز ویکنس کوي یا کمزورتیا کوي کوم چې هایاټل هرنیا ته نږدې ده او هغه وجه ماته استویل. صحیح ده. بعضی وخت ډاکټر صاحبانو په کانجینټل ډول سره د ځین انسانانو مېدی چې وی کوښنی وي
تمام معده سره کم کوي ډاکټر صاحبانو راکښوي د دغه خواته راکښوي د میډیا سټاینم خواته غیر خواته کښوي او په هایټل هرنیا باندې اخته کیږي او ځینې کسان چې بیا په اکوایر ډول سره مثلا د مسل ډیجنریشن د خصوصا د عمر په زیاتېدوال زیاتوال سره یا په زیاتېدو سره او د هغه شای چې د نس پر شری زاپه کوي لکه ماش مخته تاسو ویل ریکرنت اسافیجل ریګرجیټیشن د سپازم د نورو لوجي او همدارنګه د چاغش په وخت کې د نس د دغه خاصو سره په مومنټم کې د شهمیاتو زیاتوالی یا د خېټې غټېدل دا ټول د دې سبب کیږي چې انسان په هایټل هرنیا باندې اخته کیږي د مارپالوژي له نظره پر درې ډول دي ډاکټر صاحبانو چې یو سلایډینګ هایټل هرنیا ده او بل چې د رولینګ او بل چې د مکس ټایپ دی ډاکټر صاحبانو چې درې سره ډول ماته ست تشریح کړل خو په هر صورت خبره ده چې ډاکټر صاحبانو د دغه تشخیص څنګه ده تشخیص یې عموما ډاکټر صاحبانو موږ په ایکس ری سره کولای شو بیریم کنټراست کچته ورته ورکړل شي هغه معمولا معلومیج ده چې مېده یو برخه پورته دی مری خواته وروتلې ده د مری خواته پورته سوي ده سويسو او کچرته انډوسکوپي وسی د انډوسکوپي کې مدا یوازي او یوازي څوک معلومولای شي چې هغه کس چې ډیر اکسپرت هند انډوسکوپيست وي هر څوک نس کولای ځکه چې مشکله ډاکټر صاحبانو غته راسو مشکله مدي ته راسو یو خبر په یاد لري ډاکټر صاحبانو عموما دغه جنکشن چې دی ډاکټر صاحبانو له انسیزر چټ څخه 20 سانتی متره ده دا جنکشن په دې کې سره کم سوي ډاکټر صاحبانو اته دی شو 15 سره لوړ سوي یو او بل خبر دا وی ډاکټر صاحبانو هتا چې دل تلاسکوپ پرته ودرې سکوپ چې راتیر کې دلته ورورسه د غځي کې له وب ګورې چې سوي د زور ته وګورې د غځي په پراخ وي هغه دی هرنیا پاوچ تل لري معلومه ولای شي لږه خو بل دا وی چې دا دوندار ریګرجیټیشن دی سبب سوي چې د میکوسای تک کسره معلومي شي د ته مرټ شي وای ډاکټر صاحبانو میټاپلازیا ته چې وای بیرټس اسافیګس اته بیرټس اسافیګس هم پیدا کړی بل چې دا ضرور نه ده چې اتمن بیرټس اسافیګس یو خو تقریبا په سلو کې اته نیو پنځنه یوه د ما تجربه لوي چې دا بیرټس اسافیګس لري دا کسان او بل ډاکټر صاحبانو چې موږ دا سکوپ دا ستا کو سی سو دا سی معمولا دا سکوپ یو منوره لري په یغه په واسطه باندې دغه سیر ته وو ان دا سیر کرویک خپل ځان باندې اغه معمولا په دغه وخت کې دلته خدای استعمال میږي د سکوپ خو لیک نو دغه ده کیمرا ده اغه د خپل سکوپ تخپل په سترګو ویني نو دلته به وګوري ډاکټر صاحبانو چې دوه د کیورته ودرې چې هغه کسان چې هایټل هرنیا ونه لري ته د سکوپ دغه سي دغه پندوس په برخه کې کارډیک رجن دغه سي ټینګ تر تاسو سووي هیڅ چول نه او هغه چې هایټل هرنیا ولري سي دوه د کیورته وګوري دغه سي آزاد غلط فورامین په کې دلته لسی ها ته په دغه وخت خنارو خوام را ګرځي ته په سترګو ویني چې مېده داسې لوړ روانه وي بیرته راتاسي لوړ روانه وي د خپل درجه لري ډاکټر صاحبانو غټه چوي ډیر ها ته بازي وخت دومره هایټل هرنیا هم وي ډاکټر صاحبانو بازي وخت د هایټل هرنیا له وجي ټوله مېده راغلي مېده استاینم ته مېده ټوله به مېده استاینم کې پرته وي بالکل په ابډامن کې وینه او په انډوسکوپي کې ډیر په سخت سره معلومیږي دا پیښه سي او یوزوالی موږ په پلوروسکوپی دی انډوسکوپی په وخت کې او یو خدای ته خپل معلومی ځای کوم اسپیکټونه نارمل اسپیکټونه نه وي پکې سره د دې څوک تجربه ولې ځا څنګه صحیح د مری خو غونه وژدې وي خو ګورې چې سیده نه وي مثلا تا ورا تا او سوي داسې پرته پیچ پیچ لکه کلمې تا سر خلاصي چې ولای څه خراب ده اما چې بیا ور ورسېږې مېدې ته مېدې کولپس وي مثلا کومې منوري چې نرم نارمل غنه سي اجرا کړي د سې سره شک کوي چې ولادا چې ده ټوټل استمک په کوم ځای کې پروت ده په ډیورینا په میډیا سټاینم کې پروت ده او بل ته احساس کوي دی هایټل هرنیا د ارازو علایم له جملې څخه دا وی ډاکټر صاحبانو چې دا خلک عموما د مری د سټنم شاته د سوانی احساس کوي دا کسان تر ویو ترخیو بې دي دغه کسان خو له تر راځي او تر ټولو مهم شی چې دا ډاکټر صاحبانو دی وای چې زه خوراک وکم تر یو رس سالنډیر ته پیدا شي دا تر ټولو مهمه نقطه ده کتاب کې نسته یعنی تر خوراک وروسته وای دی په شیخ د کی ډاکټر صاحبانو سالنډي ولی په سالنډي باندې اخته کیږي دا کسان ځکه چې عموما د دې مدې د سلایډینګ یا د رولینګ له وجې چې په سږو باندې پرشر وردی معمولا په میډا سټاینم کې هاو اکثره وخت د ډیر قوي دغه نه وي ډیر قوي سالنډي نه خو د سالنډي احساس او دی بل یو ډیر احساس کوي چې ډاکټر صاحبانو وایي دلته مې فکر کوم دی مې دې شاته د بخښش دی سټرم دی اډو کې شاته فکر کوم یو ګولا ولاړه دلته تم ماځي وخت ملام درته سره کوي یا تا راستو چپه وژې هم ممکن درته سره وکړي په دغه وخت کې سیدا
دغه هغه وا پر مارپولوجي دی هایټل هرنیا ډاکټر صاحبانو تداوی هم سرجری ده دی خپل طریقه ده اسپیجل پندپلیکیشن لکه په دغه کې ډیره ګټه ورته کوي او خپل د لکه سره کم چې په جرټ کې مشتاسي وکاو او همدارنګه بعضی وخت سرجری په واسطه باندې دغه پرامین بیرته دغه کوي کوښنې کوي او بل اخر سپیکس شاوخوا سره ګنډي عموما دی هر چا کار هم دمنو سپیشل ټکنیک لري دا خو سرجری یعنی مین لار ده که سرجری نه وو تاسو لایف چینج کې هم کولای شئ دا سونز لمنځه یوسئ مثلا لایف چینج دا معنی چې کله دی بدیږي درې ساعته مخکې د باید خوړل نه خوړلې دی کس او چې بدیږي سره باید لوړ وي په ډک نسلې وشي سره زور ونه وهي هر هغه شی چې په نس په شارې زپې غيسته کې مثلا کښه زی باید کوښنه پیدا نه کی او کچرته قبضیت وي قبضیت باید ریلیف سي او کچرته چاغ وي چاغشت هم د نس پټ باید کم کی دا ټول ریلیوینګ فاکتورونه دي چې د سره ډیر مرسته کوي او که سګریټ نسوار چلم یو شی کوي دا هم باید الکه ورته چې ډوډۍ خوري په ور خپل ډیر ډوډۍ مخره خو د شپې لتر په غوړ شی بيخي مخره ځکه دا غوړ شی بیا د سپنکټر نه بندیږي سي اغه بیرته دی باندې خواته دی یو خواته دی سبب کیږي چې رولینګ وکړه مې دا ور باندې سیسو نو غول شې او خوش شې د ماشام لپاره په مطلق ورته مخورې د غسل ته وایس زه دغه ته لایف چینج وای په دغه سره ډیر د ناروغ ریلیف کیږي په ټاک نس مې دی جامه غرمه مو ماشام او ډوډۍ چې هر وخت مې د لښ خالی لای مخوره سره کړی شې نو دغه شان هم ور باندې نک خرو په دې کسانو یا ور څخ پریز ورکو دا ډیر هغه فاکتورونه چې مرسته ورسره کوي او دا چې اکثره وخت د اسید ریجکرجټیشن لري نو کتاس پی پی آی او د غزین شان هم ورسره یوځای کوي مرسته ورسره کوي او همدارنګه ځینې چې دغه چې دي ډوپامینرجیک ډرګز چې لکه مثلا لکه لیسل پرایډز او یا مثلا ډومپیریډون او میتوکلوپرامایډ دا هم مرسته ورسره کوي سی رازم ډاکټر صاحبانو یو بل ناروغي د ماسکولر ډیزیز د اسپیګاس ته جملې څخه چې هغه د اسپیجل ډاورټیکولا ډاورټیکولا مین چې مرې په یو برخه کې سره کم چې ډاکټر صاحبانو دی باندې خواته وتلی وي دی باندې خواته داسې وتلی وي لکه کڅوڼه پاوچ لکه انوریزم افرین خو انوریزم پرګونو کې وي دا بیا پچش کې ده میده کې مرې کې ده بخښش دی ما سیل تک شینه شا ډاورټیکولا سمانه ډاکټر صاحبانو عموما انوریزم په کوم رقم وخت کې دل پرګونو په کومه ساحه کې کومه ساحه کې چې کمزورې ورګ پر شر بور باندې ورې دل هغه به بل اخر دي کسونی په ډول سره دي باندې وتل دا هم د مری په هر نقطه کې چې مری کمزورې سول ډاکټر صاحبانو هغه کمزوري په ساحه کې دا عموما پر شر باندې زیات راغی ته دي باندې خواته د کسونی په ډول سره وزي ډاورټیکولا په خاصه توګه سره ډاکټر صاحبانو په دوو نقطو کې ډیره زیاته واقع کیږي ول خبره خو په دال لري په یاد لري چې ډاورټیکولا چې په مری کې واقع کیږي دوه اسباب لري چې یو کانجینټل ده او بل اکوایرډ ده مسیج انکشن کشنه مشوره صحیح ده پر هغه چې کوی کې قرار کشن سم ده دا ور ولاړ نه سي سم ده یا بابا ته درد ورزي نو ډاورټیکولا پر څو ډول ده پر دوه ډول ده ډاکټر صاحبانو یو کانجینټل ده یو اکوایرډ ده کانجینټل اکثر وخت د ما د تجربې له نظره چې ما اندوسکوپیانو کې لیدلی دي ته عموما په پورته مری کې وي تر هایپو پارینکس لاندې په دغه ساحه کې اکثر وخت وي مری هغه داسې وي چې ډاکټر صاحبانو موږ په میده زخنو ار مثال ځکه د اندوسکوپي وسته تر کومه چې موږ وینو نه سکوپ چې را داخل کو دلته ډاکټر صاحبانو د ساحه ته چرالې دولو مینه بي سړی فکر کوي چې دوه مری لري اوس کڅ کڅ خو چې بیا دې خواته راسي مل اخره دغه مخې بندې بیرته بل اخره لدې څخه راځي او داسې داخلي جب سي زیاتې خواته سي سو دا عموما تر هایپو پارینکس کې او دا خلک سان ډېر هر وخت کې دی ګولې مشدي هو توخو لکه وخت سا باندې د خلک شې ډېر وي سي سو خصوصا غټ د دې غټ نه شته دا چې دی خلک اکثره وخت ګولې بندي شي کسان سي چوکینګ سنسیشن دا شان ډېر ته پیدا کیږي او اکوایرډ بیا په دوه ډول دي ډاکټر صاحبانو چې یو په پورته مری کې وي او په بل پکښه ته مری کې وي په پورته مری کې چې وي ډاکټر صاحبانو د ته مشته چې وي ډاکټر صاحبانو فلجن یا هم زنسکیر ټایف ډاورټیکولا فلجن ډاورټیکولا یا زنسکیر ډاورټیکولا دا هم اکثره وخت په دغه نقطه کې وي ډاکټر صاحبانو چې هایپو پارینکس کې وي دا هم دا په خاصو سره په کسانو کې ډیر واقع کیږي ډاکټر صاحبانو چې د مری د بندش په کې وي لکه د اکلیزیا څخه ورسته یا مثلا
کرونیک اسافیجایټس څخه وروسته د مری د کارسینوما څخه وروسته په دغه ټولو وختونو کې د مری په یو برخه کې عضلات کمزوري کیږي او داخلي پرشر اضافه کیږي او نتیجه کې قرار هغه د کڅوړې په ډول سره د باندې وځي. ډاکټر صاحبانو لکه دا صحیح بل ډاکټر صاحبانو ټریکشن ټایپ سه بدا بیا دغه د مری په کښتنی قسمت کې اکثره وخت د پرام ته نږدې په دغه برخو کې دغه پیښه واقع کیږي. دا اکثره وخت ډیری وجه لري ډاکټر صاحبانو، خو تر ټولو غټه وجه یې دا ده چې د مری سره عموما پلورا اول مشتی وي او موږ پوهیږو چې مری سره دغه ټچ ده نه پلورا، نو د پلورا کنټرکشن د یوې وجې څخه مثلا تر کرونیک ټیبرکولوسس وروسته یا هم مثلا تر سیلیکوسس او داسې نور ناروغۍ وروسته هغه چې کله کنټرکشن کوي مری له ځانه سره کشایي قرار یې کشایي بالاخره مری په هغه نقطه کې د باندې خواته داسې پسې وځي او چې ورڅخه جوړ شي ډاکټر صاحبانو یو پاوچ لایک سټرکچر چې موږ ته څه وایو ډورټیکولا ورته وایي. کمپلیکیشن د ډورټیکولا دا دی ډاکټر صاحبانو چې دغه اکثره وخت بندیږي، غذایي مواد پکې بندیږي او لکه کوله چې مشتی وي او په دغه ساحه کې عموما ډاکټر صاحبانو غذایي مواد پاتې کیږي او هغه انتانات پیدا کوي، اکثره وخت منتن کیږي او بعضې وخت کیدای شي چې وچ وي حتی پرپریشن سبب شي او یا هم بعضې وخت کیدای شي ډاکټر صاحبانو د زیاتې خونریزي سبب شي، اپر جی آی بلیډنګ او حتی سرطان سبب لا کېدای شي، ځکه چې کرونیک مواد دلته خو خاص توګه سره ځینې هغه عضوي مواد پکې پراته دي، ممکن نایټروز کمپاونډ ورڅخه جوړ شي او بالاخره هغه د دې سبب شي چې په دې ساحه کې کرونیک ایریټیشن او بالاخره میوټیشن او اول میټاپلازیا او ډسپلازیا او بالاخره ناپلازیا او کیسه ختمه کی. صحیح ډورټیکولای مو پیژندلې ډاکټر صاحبانو په دوه ډوله وي، اول کانجینیټل دوم اکوایرډ به خپل وار سره پر دوه ډوله وي ډاکټر صاحبانو، چې یو چې و پلجن یا زنسکیر ټایپ او بچ و ټرکشن ټایپ. ټرکشن یې لاندې وي او زنسکیر یې لوړ وي. تداوی څنګه وي ډاکټر صاحبانو؟ د دې سرجیکل ریسکشن سرجری یوازانی لاره ده، کوم بل کار نه لري او دغه کسان ته باید موږ تاسې ووایو چې کوچنۍ ګولې کوي او نرم مواد خوري تریغو پورې، صحیح څو سرجری ورته کیږي. او تر ټولو وروستی سلاید ده ډاکټر صاحبانو د مسکولر ډیسفنکشن له ناروغیو څخه چې هغه اسافیجل ویبز او رنګز دي. ویبز او رنګ به تاسې به اورېدلي وو تر اوسه دې باره کې نه. ویبز او رنګز ډاکټر صاحبانو د مری یو بل ډول حالت ته چې دا اکثره وخت موږ تاسې په اکسرې کې هم لیدلی سو ډیر په اسانۍ سره، خو په انډوسکوپي سره هم دا ډیر ښه لیدل کیږي. ویبز او رنګز عموما د کلینیک له نظره دا کسان هم ډسپاجیا لري، اکثره وخت یعنې غذایي مواد نه استیرولی. کور یوه خبره په یاد لري چې هر سرجری شاګل ماما نه وي، د هر چا چې ګوله بنده سو هغه کینسر نه وي. کور یې تست په معلومیږي د ورټیکولای خپله سبب کیدای شي، اکلازیای سبب کیدای شي، بعضې وخت هایاټل هرنیای سبب کیدای شي، دا ټول د ډسپاجیا سبب کیدای شي. او ډسپاجیا هر ډسپاجیا چې د ډاکټر صاحب نور وجم لري هغه به تاسو په داخله کې بیا د خیره وایست. ډسپاجیا وجې بیخي ډېرې زیاتې دي، خو هر یو هم کینسر نه چې یو چا ډوډۍ ومشته او ته وایي چې ولا لکه کینسر یې، صحیح سو چې له هغې جملې څخه یو ویبز او رنګز دی چې د دغو کسانو هم ګوله مشلي ګولۍ نیکلي نه استیرولی دا کسان. دا عموما ډاکټر صاحبانو یو ویبز دي بل څه دي رنګز. ویبز پیژنئ تاسې؟ آفرین، هغه د جولاګي لکه هغه دغسې ده، هغه جولاګۍ نه دی په یوه ساحه کې چې داسې دغه جال غوړولی وي، هغه کونج کې بیا په منځ کې پشنی سورای وي. دا داسې رښتیا هم یو جوړښت وي کله چې مری ته موږ تاسې په پورته نقطه کې وګورو، عموما دا هم په انډوسکوپي کې ډېر ښه لیدل کیږي ډاکټر صاحبانو. دا عموما ډاکټر صاحبانو داسې دغه وګورئ دلته چې رالی چې دغه میکوسای نه ده داسې پر ځان راتاسه وي دواړه خواو څخه، په منځ کې کوچنی سوری وي او شاوخوا یې معمولا سره کم وي، ګرد چاپیره په مری کې چیره پیدا شوی وي، داسې یوه پرده را پیدا شوې وي. څنګه پرده؟ شفافه سپینه پرده، حتی بعضې وخت ساده لیدل کیږي لانه شفافه میکوسا څخه جوړه پرده وي. غذایي مواد چې راځي دلته تر دې کوچنۍ سرې نه سره تېرېده هغه بندیږي اکثره، خو اوبه دا عموما څښلی شي، خو دغه مشوره وایم هسې اوبه دغه کسان څښلی شي، خو لیکن کلک سالیډ فوډس دپاره دا ډسپچ لري، خو لیکن د فلوئډ دپاره یې بیا نه لري دا کسان اوبه تېرولی. خو که ډېر زیات اوبه وڅښلي هغه اوبه یې هم اکثره وخت په دغه کې پاتې کیږي، په مری کې پاتې کیږي. دا حتی ماده ته چې په انډوسکوپي سره اسانه لیدل کیږي نه شفافه وي اکثره وخت، اکثره وخت بیا په اسانه سره لیدل کیږي. ویبس په پورتنۍ څپې کس کې وي اکثره وخت ډاکټر صاحبانو، صحیح ده.
دا عموما په کسانو کې ډیر را پیدا کیږي چې آیرن ډیفیشنسی انیمیا لري. د آیرن ډیفیشنسی انیمیا کسان چې دي عموما ډاکټر صاحبانو دوه ستونزې ډیر زیاتې لر کیږي، چې یو دا ډیسپاجیا لري او بل شی لري ډاکټر صاحبانو کرونیک اټروپیک گلوسایټس. په ژبه باندې اټروپیل لري، دا بال ټانګ یا هم د ژبه شوي وي، دغه چې ور باندې زخه چې ور باندې دي نه په پیلاګانی هغه ټولو اټروپیک کړي. نور دی آیرن ډیفیشنسی دغه تاسو ته راز ولایم خو معلوم نه، مثلا کلونیک یا زو نوکان ژور ژور وینه د دې کسانو سپون شپ نیک لري دا کسان، او نور دی انیمیا پیل نه سو دا شان ټول کمزورتي او دا شان مر سره وي. بل تر ټولو مهم شی چې وی دی د ژبه سره کمی ډاکټر صاحبانو یو قسم شوي وی دی د کسانو، او د چیلری ډیسپاجیا د پښته پلمر وینسن سندروم هم وای ډاکټر صاحبانو. عموما د پلمر وینسن سندروم په کسانو کې چی وی ډاکټر صاحبانو ډیسپاجیا وی، او ډیسپاجیا د چی شوی چې څه وی دی ویبس ویبس کې جوړ شوی د دې غلار شي وی ډاکټر صاحبانو په انډوسکوپي باندې مشپله انډوسکوپي باندې لیډل هم لرو ته بعضی وخت د سکوپ ته زور ورکو خپل لزان سره ایسته کیده ویبس ایسته کی هیڅ شی نه خوړلی، او موږ انډوسکوپي ورته وکړو یا بعضی وخت ته بالون ډیلیټیشن ورته وکړو د پری سټیر سی خو ښه خبره ده چې شاو خو رسیکټ سی خپل د انډوسکوپي په ایسته باندې، او د دې سنز څخه دایمي خلاص کیدی ویبس. ډیر نادر دي، ما تقریبا په کندهار کې تر اوسه پورې 15 شپږ دانې کیسه کمیل دي صحیح لږ دا کیسونه. بل رنگز دی ډاکټر صاحبانو، رنگز رنگز بیا عموما په کښتنی حساب کې پیدا کیږي، او دا هم اکثره وخت آیرن ډیفیشنسی انیمیا کې لیدل کیږي. بالکل زه پکې ولاړم. دا بیا آیرن ډیفیشنسی ګوري ویپس چې وو هغه له څه سره آیرن ډیفیشنسی انیمیا کې لیدل کیږي، او رنگز چې دي هغه کې کوم خاص دی آیرن ډیفیشنسی انیمیا سره ریلیشن نه لري دا صحیح سو، او نه هم اکثره وخت په ښځو کې ډیر پیدا کیږي. په داسې حال کې چې دغه چې ویپس چې دي هم په ښځو کې ډیر واقع کیږي ډاکټر صاحبانو، بل آیرن ډیفیشنسی انیمیا سره هم ډیر قوي ریلیشن لري. ګوري یو واجبه خبره ده درته وکړم، ما یو چا کې دا ویپس ولیدل هیڅ آیرن ډیفیشنسی انیمیا نه درلود، خو بیا هم ویپس لیدل خو اکثره وخت درته شایم اکثره وخت آیرن ډیفیشنسی انیمیا کې لیدل کیږي صحیح. شپار صورت دغه لاور رینګ ته ډاکټر صاحبانو موږ ته څه وایو؟ شاسکی رینګز هم وایو، شاسکی رینګز. شاسکی رینګز په نارینه او په ښځو کې په دواړو کې لیدل کیږي. دی لاور سپیګس کې اکثره وخت دغه بیا سره کم لیدل کیږي ډاکټر صاحبانو، انډوسکوپي له وجه انډوسکوپي په وخت کې چې راسي ډاکټر صاحبانو داسې دغه ساحه ته په دغه ساحه کې به یوزولي ډاکټر صاحبانو یو ساحه را تنګ سوی وي، او دا شاوخوا به بالکل داسې شفاف او یعنی ما شفافه ساحه نه وي، بالکل لکه د ساحه کې سټرکچر غوندې معلومیږي. ګرد چاپیره یو رنګ سپیکر جوړ شوی سټرکچر رقم سپین نه وي، او اکثره وخت ما تجربې سم اکثره وخت سپین هم کېدای شي، خو دا یوزولي ډاکټر صاحبانو ریډ ما چلدلی وي، ریډ کلر لري رنګ پکې جوړ شوی وي اکثره وخت صحیح. دا هم ډېرې وجه لري، ځینې وخت کانجنیټل کېدای شي او نوري وجه هم لکه خپل مثلا پوست انفلاماتوري سټرکچر او داسې نور کولای شي چې رنگز جوړ کړي. د مارفولوژي له نظر ما ته ستواړه در ډولونه تشریح کړل چې رنگز او رنگ او ویبز واړه دي، خو په دواړو صورتونو کې ډاکټر صاحبانو د مری میکوسا د رنگز او ویبز واړه له چی څخه جوړ شوی دي؟ د میکوسا له انساجو څخه، په خاصو سره اپیتیلیل ټیشو او فایبروس ټیشو مهم رول پکې لري ډاکټر صاحبانو، ځکه چې دا میکوسا خپل صاحب باندې را لکه داسې داخل خو تر غلی ورا غلی ورا غلی لکه پهغه کې شوال جوړ شوی وي، تاسې ته مو ویلی وي په وریدونو کې بالکل دی ورید وال رقم غونې جوړه شو څخه جوړ شوی وي، دا فول زل ځان را جلا سی وي. دی ویپس او رینګز تداوی هم ډاکټر صاحبانو خاصو کې سر د ویپس آیرن سپلیمنٹ دی، آیرن ورته ورکوي د کسانو ته وټامین بی 2 پولیک اسیدز او مثلا انیمیا د لپاره کوم شان چې دی هغه هم ورته ورته کولای شي، او د دې ترڅنګ تاسو باید شی ورته وکړي انډوسکوپیک ریسکشن د دواړو باید وسی، انډوسکوپی په واسطه باندې دغه باید ریسکټ سی، خصوصا د رنګ د لپاره کبالون ډایلیټیشن وسی او ویبس بچی د بای سره کم سی ریسکټ سی رسه هڅه ده د تر ټولو شلاره ده، او د دې لپاره د مو شارټ وخت لپاره یو پی پی آی یو بل شیم باید ورته ورکړل سی. شاپ هر صورت سٹاپ دی ویڈیو.